مونږه داسې پښتانه وو مونږه داسې پښتانه وو مونږ سپېڅلي پښتانه وو مونږه ښکلي پښتانه وو مونږه هر میدان ګټلی مونږ وتلي پښتانه وو لکه ستوري په اسمان کې ځلېدلي پښتانه وو ارواګانې په جنت کې ښې ساتلي پښتانه وو د یار سر نه یار نه قربان وو مونږه مړه په دوستانه وو مونږه داسې پښتانه وو مونږه داسې پښتانه وو د پښتو یو ښه قانون و یوې ژبه یو تړون و دوی کې مینه محبت و لرې لرې تې بېلتون و د دښمن په مقابل کې به د ټولو یو پاڅون و چا جرګې کړي چا کارونه چا سریښې په زنګون و مونږ همدې ته ښه ژوند ویلي په همدې کې ښه سکون و چا بسخی او بوسکشي کړه ټول کارونه مردانه و مونږه داسې پښتانه و مونږه داسې پښتانه و د هغه په مونږ نظر شو د هغه په مونږ نظر شو بیا هغه جګ په منبر شو نوې نوې قصې وکړې ویلې دغه مو سنګر شو په فکرونو کې د هورو وروسته پاتې مو دلبر شو د پیسې لالچ یې راکړه د نشې لالچ یې راکړه د پردي تور سرو ښځو تماشې لالچ یې راکړه مونږ د چا نه اورېدله دغه وخت کې مونږ کاڼه وو مونږه داسې پښتانه وو مونږه داسې پښتانه وو بیا یو نوی باچا راغی بیا یو نوی باچا راغی بیا یو نوی بابا راغی ازادي زمونږ شوه ختمه مونږ له نوی مولا راغی جوړې مونږ کې تفریقې کړې بېلې مونږ له طریقې کړې دا وابي هغه پنجپیر دی را پیدا یې طبقې کړې بس په څو پستو خبرو لنګې مونږ له یې فرقې کړې مونږ بې شانه سادهګان وو مونږ بې شانه دیوانه وو مونږه داسې پښتانه وو مونږه داسې پښتانه وو نن یو رور بل رور ته غل دی مونږ په دې کړی تکل دی ښه بیا وینو چې انګار دی بیا هم وایو زه توکل دی څوک چې ښه لار راته ښایي وایو دا سړی پاګل دی خلک وخته اسمان ته پښتون سور په زوړ سیکل دی ټوله ورځ په دې کړي تېره دا پیزوان دی که چارګل دی د صفت خبرې مه اوره دا پخوانه مستانه وو مونږه داسې پښتانه وو مونږه داسې پښتانه وو